أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د سیرت پاک بیان میں شروع کړو. مکہ مکرمہ کې چې کله نبی علیہ السلام د کافرانو د تکلیفونو نه تنگ شو او صحابام تنگ شو، نو نبی علیہ السلام مبارک د مرګرو په مشوره د اسلام د دعوت کار طریقه بدل کړه. نا امید شو د مکې د خلکو نه، هر قسمه محنت شو د مکې په خلکو خو خوند یې ونه کړ. طریقه په دې بدل کړه چې زما او د مکې نه بار چې کم خلق دی، بار قبیلی دی، بار ملکون خارونه دی، هغې له به دعوت ورکم که خدای هغه مسلمانان کې. نو زید ابن حارثه رضی الله عنه ځان سره واغشته او طائف ته لاړ. طائف د مکې مکرمې نه لږ بار علاقه ده، یو لوی غر دی په منځ کې او دا غر نه پورې غاړه طائف دی، او دا په هغه وخت کې یو لوی ښار و لکه اوس یو لوی ښار دی. قرآن حکیم کې الله یو آیت کې دې ته اشاره کړې دی، لولا انزل هذا القرآن على اهل قريتين عظیم. د مکې کافرو بوي چې په دې علاقه کې خود دوه لوی کلی دي، لوی ښارونه دي، یو مکه ده او دا طائف دی، او په دې دواړو کې لوی لوی سرداران شته. نو یا به د طائف یو لوی سردار ته الله پیغمبري ورکړې وه، یا به د مکې سردار له ورکړې وه. نو قرآن شریف کې ورته لویه قریه ویلې شوې ده، لوی کلی، لوی ښار. او د مکې په نسبت طائف په هغه وخت کې بیا آبادو، ځکه مکه مکرمه خو دشت، بیابان او شګې کاڼي غرونه دي، کر کرونده پکې نه کېږي، فصل پکې نه زرغونېږي. او طائف کې هغه زمانه کې ښې میوې وې، باغونه و پکې، د انګورو باغونه و پکې، او دارنګې پکې هغه زمانه کې سبزیانې به کېدلې، او کم فصل چې عام خلک په ځمکو کې کري نو ښه فصلونه پکې کېدل، او اعلی قیمتي آب و هوا ښه مزیداره وه. موسم به پکې یخم و مکه خو ګرمه ده، هغې کې ګرمیم راځي په بعضې وختونو کې، او په بعضې وختونو کې پکې داسې یخني چې زمونږ د علاقې نه پکې یخني زیات دی. موسم اوبه اعلی دي مکه مکرمه کې، خو بغیر د زمزم نه نورې اوبه نشته، هغې کې باقاعده ښه اعلی چینی دي، اعلی اوبه دي پکې. او د هغې زمانې چې کوم لوی عرب به و، مالدار به و، نو مکه کې به یې خامخا ځان له منډی جوړه کړې وه. لکه اوس چې دا لوی تاجر پیشه دي، د دې علاقې اوسېدونکي دي، نو په کراچۍ کې چا ځان له ځای نه برابر کړي دي، په لاور کې، په اسلام آباد کې، پنډو کې، دې ښارونو کې. دقه رنګې عرب چې کوم مالدار عرب به و، نو هغې ځان له په طائف کې باغونه جوړ کړي وو، طائف کې ځان له کورونه جوړ کړي وو، ځان له ځمکې اخیستې وې. نو طائف په هغه زمانه کې د تمدن او د تجارت او دارنګې د زراعت یو لوی ښار و، درې غټ غټ سردارانو د طائف. نو نبی علیہ السلام طریقه بدله کړه چې د مکې خلق خو بس مایوس شمته، زه ورته خیر ورکوم، د اسلام ته راغواړم، او دا ظالمان د هغې په مقابله کې ما سره دشمني کوي. نو زید ابن حارثه رضی الله عنه ځان سره واغېست او طائف ته لاړ. درې غټ سردارانو درې واړو له دعوت ته اسلام ورکړ، لیکن اتفاق ته ګوره د حضور پاک خدا خیالو چې که خدای دا مسلمانان کړل، دا کلی نه سیغه د هغې سر به بیا د مکې په کافرو پرېوځي، وي به چې هغه سرداران او هغه خلک مسلمانان شو، راځه موږ به مسلمانان شو. لیکن هغې د نبي علیه السلام دعوت قبول نه کو، اسلام یې رانوړو. او بلکې د اسلام قبلول خو سکه د حضور پاک شان کې ګستاخی شروع کړلې. او یو سردار ورته وایي چې بل څوک خدای نه مونتل، نو تیو مونتې او پیغمبري دله درکړه، دا یو پیغور غوندې ولا ورک، بل څوک نو
بل څوک چا بل ته خدای ته په دې ټوله دنیا کې بل څوک نه خوښېدل نو ته ورته خوښ شوې. ابل سردار ورته سوی وی ښا مکه کې خو غټ غټ سردارانو زمون کلی کې خو لوی لوی مالداران خلک شته نو تا یتیم ته پیغمبري میلاو شو دا غټ سرداران پاتې شو موږ بس تا تابع کېږو. ابل ورته سوی وی زه خو دې نه پیغمبري نه منم او ځکه ته په حق یې نو چې څه عذاب دې خوښوي نو ووایه خدای ته دې ځه. دا پیغورونه ولا ورکړه. لیکن خدای پاک نبی کریم صلی الله علیه وسلم لا عجیبه شان ورکړی. ګوره چا کې چې دا زمونږ دا پښتانه خلکم کوم لوښي کې چې څومره شی زیږي پکې ورچوي یو بوجۍ ده او په هغې کې 1 من غنم زیږي نو 2 منه پکې نشي ځایولی که 1.5 منم پکې اچوي بوجۍ به شلېږي. کم لوښي دی او په هغې کې 1 کیلو پی راځي نو ته پکې د کیلو نه زیات اچولی نه شي. که زیات تې واچول پیږي به تې فایده نه ورکوي لوښي به خلک ککړ کې. دا یو مثال مې دله درکړ. دقه رنګې پیغمبریم دا پیغمبري یو ډېر لوی طاقت دی یو ډېر لوی شان دی. پیغمبري یو د الله یو ډېر لوی نعمت دی نو دا لوی نعمت لوی لوښي غواړي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم غوندې شخصیت هغه برداشت کولی شي هر سړی نشي برداشت کولی. د نورو خلکو لوښي واړي نه ورکړی دا خدای ولا لوی اخلاق ورکړي دي الله ولا لوی کمالات ورکړي دي. د دې وجه نه خو پیغمبري خدای ورکړه. الله یعلم حیث یجعل رسالته. قرآن کې الله فرمایي هغه ځای زه ښه پیژنم چې کوم ځای له پیغمبري ورکوم. ما ته پته ده چې دا د پیغمبرۍ قابل وجود دی او دا د پیغمبرۍ قابل وجود نه دی. نو دی ملنډې شروع کړې ټوکې شروع کړې او دا خو لا وړه خبره وه دا پیغورونه خپلو غلامانو ته او بچو ته وی ورپسې شي شابسې او چې دا 2 کسه مو د خپل کلي نه څومره زر اویستل نو دا به کمال وکړي. نو هغې ورپسې شو چغې ورپسې شروع کړې نو خاورې به یې راغېشتې او د نبي علیه السلام باندې به یې ورچولې نو کاڼي راغېشتل او په هغې په پیغمبر علیه السلام او په زید ابن حارثه غراز گزارونه شروع کړل. زید ابن حارثه وایي چې ما به د کاڼو د نبي علیه السلام بچ کو وی سر مې ټول زخمي شو وینې ته بهېدلې او د حضور پاک دا پنډۍ په یو کاڼي باندې ولګېدله نو دا وینې ته لاندې روانه شوې وجود یې زخمي شو خولې ته بیګي ګرمي ده. دومره تکلیف کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې وی ما ته دا پته نه لګي چې روان د کم طرف نه مو زم کم خوا. داسې یو لوی تکلیف په نبی علیہ السلام مبارک باندې راغی. حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها دې تپوس کوي وی دا الله رسوله د احد نه پس داسې یو ورځ په تا سخته تېره شوې ده چې ته ما ته ووایې وی او عائشې یو ورځ په ما ډېره سخته تېره شوې ده. الله رسول څنګه وه وی ستا قوم د مکې قریشو چې کله زما تکذیب وکړو زه ونه منلم او ما ته وی ته دروغجن پیغمبر نو زه لاړم طایف ته نو د طایف سردارانو له مې دعوت ورکړ نو هغې ونه منلم نو هغې بیا په کاڼو را باندې شروع کړله وی عایشې په زندګۍ کې د دې نه سخته ورځ ما بله نه ده لیدلې. الله ته درخواست کوي نبی علیہ السلام دغه وخت کې الله ته درخواست وکړ اے خدایا زما طاقت ډېر کمزور دی زما طاقت ډېر کمزور دی او پروردگارا زه چې د اسلام د پاره کم کوشش کوم خدایا دې کوشش ته الله دا ډېر کمزورې کوشش دی. الله اکبر. حضور پاک هغه خپل کوشش ته کمزورې و الله دا زما محنت ډېر کمزورې دی خدای زما طاقت ډېر زیات کمزورې دی او الله طاقت ستا په لاس کې دی. نو خدایا ګور عجیبه لفظ وایي خدایا تا زما دشمن له زما په مقابله کې طاقت ورکړ تا خپل دشمن له زما په مقابله کې طاقت ورکړی دی او هغه دشمن چې ستا دشمن دی خدایا زه ورته ذلیله کېږم. الله که ته زما نه راضي یې ګوره ښه الله که ته زما نه راضي یې او ته زما نه خوشحاله نو پروردګاره په دې تکلیفونو مصیبتونو مې هېڅ پروا نشته چې ته زما نه خوشحاله. دا د پیغمبر علیه السلام عجیبه دعا ده. خپل طاقت ته وی کمزورې دی خپل محنت ته کمزورې وی هغه عظیم محنت ته
او یو پټې غوندې د الله دربار کې په داسې عجیبه زاره سوال کوي چې پروردګاره زم ستا دشمن دی او زما دشمن دی هغه ته ذلیله کېږم او الله که ته زمانه راضي یې ته زمانه خوشحاله نو خدای په دې محنتونو تکلیفونو زما اس پروا نشته اس کار مې نشته بیا سوی الله ما مضبوط کا او خدای خپل دین مضبوط کا الله ما بل چاته مسپارا خدای ما ځان ته نږدې کا او بیا اخره کې وای لا حول ولا قوه الا بالله خدای د دې تکلیفونو نه خلاصون کې او په دعوت او په تبلیغ باندې طاقت پیدا کون کې خدای ستاسو ذات نه بغیر بل نشتا الله ته پزاره د الله سوچت کو نو فرشتہ رااله جبرئیل علیہ السلام راغی پیدا ما سره یو فرشتہ ده او د الله نه اجازه وغوښتا د اسمان فرشته پستا په تکلیف خپشوي فرشتو الله ته درخواست وکړي چې الله دا نن خو په دې ډېر لوی تکلیف کې مبتلا دی خدایا کم قوم لچې خیر خواهی روان دی هغې پکانولي الله یو فرشته د ته ملک الجبال وی غرونو والا فرشته د ټوله بادشاهي الله په دې غرونو باندې دله بادشاهي ورکړې ده دا فرشته ما سره ده دا فرشته در باندې سلام وی او سلام نه پس دې ته یو درخواست کوي نو حضور پاک ته تاسو کو وی سوي وی ما الله نه اجازه غوښته دي وی ځل لار شک مدد د نغواړي او کا ور سره نو زما لاس کې غرونه دي کله خو خې د طائف دا غټ غرونه بو سوچت کم او د طائف د خلکو په سرونو د پاسه وکیل سرونو کدا سي زوی یا بل سو کې مونږ بسوي بیا مونږ وی چې پرون نه راتلې یو غنټه مخکې دا کار کړی وي خبر نه وا دعا نه چې لاس پکې د پاسه چې تباہ او برباد شي لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیا پسترگو مبارکو کی اوخ کرالے وینا دس مکوا او اللہ تے بیا زارے سر اللہ سوچت کو اللہم مہد قومی انہم لا یعلمون خدا دا نپوئیگی زخو پوئیگم کنا خدا زمان دے قوم تا ہدایت تو کدا نپوئیگی او بیا سوئی وی که دا په هدایت نشي فرشته ته وی الله بددی په اولاد کې هغه خلق پیدا کی چې ما ولادین به قبول کی اس فکر نشته اللهم اهد قومي خدایا زما دې قوم ته هدایت وکا انهم لا يعلمون نپويږي نپويدي سره عقل نه نپويدي دین ته توجه نه کوي سوچ نه کوي پیسې ته نه غواړم بادشاہي ته نه غواړم د دوی د فائدې خبره کوم ورته کانو بوټو ته سجدې کوي نه پوهې دي عقل نه کار نه دي کم پوهه چې خدای ورکړی دی کم عقل ورکړی دی نو هغې عقل نه کار نه اخلي وی را روان یو یو باغ باندې رالو په مکه کې دوه غټ سرداران دي د یو سردار نوم دی او نبی علیہ السلام ولې طائف ته لاړ دا تاسو ته تیره جمعه ما ویلو چې د پیغمبر علیه السلام د غم کالو ابو طالب وفات شو غټ ډاټ خو هغه و او حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها وفات شو د پیغمبر علیه السلام لوی ډاټګیرنه وه نو دلته کې د پیغمبر علیه السلام د کور دا دواړه طاقتونه لاړل ترېنه نو حضور پاک دا سوچو که چې ذرا شه طائف ته ولاړ شو تقریبا د شوال میاشت وه د رکوټ اختر میاشت چې ورته وایي او لسمه هجري وه دا لسم نبوت و د پیغمبر لسم کال نو چې واپس راتل نو د مکې دوه غټ کافران دي د یو نوم عتبه دی او د یو شیبه دی د هغې یو باغ و باغ هغې باندې راتیر شو هغوی چې نبی علیه السلام وکته چې په خاورو باندې جامې خیرنې دي وجود نه وینې روانې دي او په تکلیف دی نو که انسان دشمن هم دی خو بعضې وخت په انسان نه نرم شي او د حضور پاک خو ورته معلوم و چې دا خو زمونږ د کلي دی د مکې دی یو ډېر ښه انسان دی شریف انسان دی رښتونی دی نو ړی پې نرم شو و غټ دشمنان ړی نرم شو نو یو غلام یو عداس ته هغه نوم و عداس هغه ته وی دا فلانکې خو نه دی وی دی یاره وی داسې معلومیږي لکه چې چا لوی تکلیف ورکړی دی او په ډېر لوی تکلیف کې روان دی دی به تږي مې غریب او دی به وږي مې نو عداسه داسې وکړه ورشه یو څو غنچکه انګور روشو کوه مزېدار او لوښي کې واچوه دا وله یې اوس
هغه یو څو غونچکه انګور وشکول لږ اوبې راواغېستې او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته پیش کړلې. یو سوري ته نبی علیہ السلام کېناست، بیا خدای ته لاس اوچت کړ، اے الله د بې کسو رب ته ګورې چې څوک بې څوکی هېڅ څوک یې نی، خدای د هغې مل دی. واقعي ګورې دا رښتیا خبره. هر څومره چې دنیا کې ظالم رونیسي او ظلم در سره ظالم کوي، د دې مظلوم آه او فریاد دا خدای لذي. زه کله کله شکر دی خدایه چې ته یې، چې انسان تنگ شي نو چاته خو به فریاد کوي که نه، بې د فریاده خو بل ځای نشته. ښځې ته فریاد کوي نو ښځه دې مدد نشي کولی، بچي ته فریاد کوي بچی دې مدد کولی نشي. نو د مدد دپاره به بیا مونږ کاڼو بوټو ته لاسونه اوچتول. شکر دی خدایه چې هغه ذات شته چې هر ځای زمونږ فریاد اوري، هر حالت کې زمونږ د تکلیفونو نه خبردار دی، هر وخت کې مونږ ته را رسیدي شي او زمونږ نه تکلیف لر کولی شي. دا مو په ایمان دی رونو ګورئ. اے د بې کسو ربه، اے د بې څوکو ربه، اے د مظلوم ربه، د مظلومانو ربه، خدایا زما مدد وکړه. چې انګور یې ورته راوړل څنګه یې کېښودل، نو نبي علیه السلام د هغې نه چې دانا غېشته نو لومبی وایي بسم الله الرحمن الرحیم. نو عداس پوه شو د عیسایي و، نه عداس عیسایي مړی و. هغه وی دا دې څه ووې، دا تا څه ټکي ووې؟ هغه ته خو پته وه چې دا خو بسم الله خو د مکې خلک نه وایي، او د الله په نوم خو دا مشرکان شروع نه کوي چې دا د الله نوم یې واخېسته او بسم الله ووې. یاره دا سړی خو څه ناشنا غوندې سړی دی. مکه کې خو څوک بسم الله نه وایي، طایب کې خو څوک بسم الله نه وایي، بسم الله وایي. نو دا وی دا دې څه ووې، چا نوم دې واخېسته، ته څوک یې؟ نبی علیہ السلام ورته خپل نوم واخېسته فلان کې. خلکو خو پېژنده. نبی علیہ السلام دې تپوس وکړه د عداس نه، وایي ته څوک یې، د کوم ځای یې؟ وایي زه د نینوا علاقې یم، نینوا، او دلته غلام یم. نبی علیہ السلام ورته وایي ښه د یونس علیہ السلام د کلي یې، کوم ښار ته چې الله یونس علیہ السلام لېږلی و تبلیغ دپاره، دعوت دپاره، د یونس علیہ السلام د کلي یې. هغه عداس بیا حیران شو، وی ته یونس څه پېژنې، تا ته څه پته ده؟ حضور پاک ورته وفرمایل هغه زما ورور و که هم د الله پیغمبر و او د قوم د هدایت دپاره الله لېږلی و، او زم د الله پیغمبر یم او د دې قوم د هدایت دپاره الله را لېږلی. چې دا څو خبرې د دې عداس د نبي علیه السلام سره وشوې، هغه ته پته ولګېده. نو عداس ورپاسېده او د نبي علیه السلام تندې مبارک یې ښکل کړ، او پیغمبر علیه السلام ته فوراً وایي چې د الله رسوله ما ځان سره ملګری کا، ته رښتونی پیغمبر دین دې رښتیا دی. وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. مسلمان شو. هغه ځای نه عتبه شیبه ورته ګوري، هغه یو ورور بل ورته وایي لالا، لالا لفظ ګورې مونږ وایو ښه، لالا یا کاکا وروره. سړي باندې خواصرو شو، مونږ لېږلې سلو او منځ کې سړی را بل طرف ته لاړ. چې عداس واپس راغی، وی دا تندې دې ولې ښکل کو؟ وی سر عتبه شیبه ای زما سردارانو، زما دې د الله په ذات قسم چې دا رښتونی پیغمبر دی، ما ته پته ولګېدله او مې زه ملګری شوم. او تاسو ته م وایم ای د مکې خلکو، لوی نعمت خدای درکړی دی، لوی نعمت. دې نعمت نه بس خوا مزه دا قبول کړه، دا نعمت. هغې ورته وی عداس زور دین دی خو ګورې مه کوه مه کوه مه کوه. بیا د بدر جنگ وروسته جوړ شوی دی، هغې له چې کافران کله تلل نو دا عتبه او شیبه هم د یک جنگ له روان شو. نو دا عداس راغی مینت یې ورته شروع کړو، وی ای زما سردارانو که نور د مکې خلک ځي به تاسو مه ځئ. دی وی نه موږ ځو، خامخا ځو، ټول سرداران ځي موږ به پاتې کېږو. تاسو یقین وکړئ چې دې عداس د خپلو سردارانو له خپې ونیوې، د خدای خاطر وکړئ مه ځئ، د پیغمبر مقابلې له ځئ تاسو، د خدای د پیغمبر. او که زه مرګ وینم چې مرګ له ځئ. ګورئ ای زما سردارانو، ما ستاسو رزق خوړلی، ستاسو جامه مې اغوستې ده، ستاسو روزي مې خوړلې ده، نو زه تاسو ته درخواست کوم په خپو درته لاسونه اکدم چې مهرباني وکړئ مه ځئ،
ما ز ستاسو مرګ اینم که لاړی دنیا کې هم ذلیله کېږي او آخرت کې هم ذلیله کېږي هغه منې نه شو هم اقه لاړل او دغه عتبه او شیبه خدای پاک دواړه بیا په بدر کې مرداران کړل نو چې هغه ځای نه هغه انګورو نه دانه دوی واغشتل نو نبی علیہ السلام نیغ ورغې دغه عتبه او شیبه نه ورته کېناستو او د اسلام دعوت یې ورکړ که خدای نبی علیہ السلام په دې پوه شو چې ما له انګور راولېږل نو زرا شه دعوت د اسلام به ورکم لیکن هغې ظالمانو رد جواب ورکو د پیغمبر علیه السلام هغه دعوت یې قبول کړ چې واپس راته نو په لاره کې یو ځای د نخله ورته وایي دا ګورې د شپې م را روان دی او د ورځې م ښه دا نه چې شپې به چېرته چا سره دمه کوي په دې دشت و بیابان ځنګلونو کې شپه م تېرېږي او ورځ م تېرېږي نو یو ځای د نخله ورته وایي په هغه ځای کې نبي علیه السلام مونځ کو د سار مونځ یې کو نو قرآن شریف تلاوت یې پکې کو نو پیریان خدای راوستل پیریان د عراق د علاقې وو دا پیریان به بر اسمان ته ختل ګرځېدل به په اسمانونو کې نو چې کله عیسی علیه السلام خدای پاک څلورم اسمان ته وخېجو نو د دوی تلل د څلورم اسمان نه اخوا بند شو نو چې کله نبی علیه السلام مبارک له خدای پاک وحی ورکړه او پیغمبري ورکړه او د اسمان هم دوی بند شو دی بیا اسمان ته نه شو خطی دی کې سرکشه تیز هر قسمه پیریان لکه انسانانو کې بعضې تیز طاقتمنې بعضې لکه کم طاقت والی زمونږ د خلکو خو هغه طاقت نشته کوم چې د افریقې د ځنګلونو والا خلکو کم طاقت دی د پیریانو د مشرانو د یو بل ته وو چې دا څه چل دی چې مونږ به نور کله اسمان ته ختو نو ډاډه بتلو اوس چې مونږ اسمان ته ځو نو په مونږ شغلې راځي دا هغه ځای نه شغلې را باندې راځي تاسو چکر ولګوئ وګرځئ معلومات واخلئ څه چل شوی دی نو دا پیریان خواره دي څوک یو خوا داسې ناشنا کار شوی دی هر څه چې دي خو څه ناشنا کار شوی دی او هغه زمانه کې چې انسانان څنګه کمو دارنګې پیریان هم کمو دا غرور نسل زیاتېږي چکر ولګوئ اضربوا مشارق الارض ومغاربها او تاسو نظر وکړئ چې دا څه مسله پیښه ده نو یو ډله دې مکې ته ګرځېده راګرځې معلومات کوي چې معلومات کوي نو نبی علیه السلام د سار مانځه کې قرآن شریف لولي او دې پیریانو واورېده ملګرو ته ویل که راشئ دا چې مونږ څه واورېدل که نه دا ټول د دې شکار دی دا خبرې دي بس رالل نبی علیه السلام نه قرآن واورېده او پیغمبر علیه السلام نه بیا څه تپوسونه وکړل او نبی علیه السلام ورته وی او زه د خدای پیغمبر یم او دا کتاب یې راکړی د هدایت لپاره بس هغه پیریان خدای مسلمانان کړ او بیا چې خپل وطن ته واپس لاړل نو خپل وطن کې خپل قوم له دعوت شروع کړ قرآن حکیم کې رب العالمین دا غي بیان کوي هغه پیریانو متعلق و اذ صرفنا الیک نفرا من الجن یستمعون القرآن یو ډله مو درته راواړوله انسانان نه مسلمانېږي ودرېږي اوسو پیریان درته مسلمانو هغې قرآن واورېده فلما حضروه قالوا انصتوا چې قرآن یې واورېد ملګرو ته چپ شئ لکه فلما قضوا چې پیغمبر علیه السلام هغه قرآن ختم که ولوا الى قومهم منذرین خپل قوم ته لاړل او بیا قوم د خدای د عذاب نه یرو قوم ته مسلمانان شي بل دی راځي انا سمعنا قرآنا عجبا ا دې پیریانو خپل قوم ته وی مونږ یو قرآن واورېد او ناشنا کتاب دی ناشنا شی دی یهدی الی الرشد فآمنا به هدایت طرف ته خلق بلی خلق ورسمۍ په نیغه لار باندې نو موږ په دې قرآن ایمان راوړو خدای هغه د عراق د نصیبین علاقې چې کم پیریانو هغه رب العالمین مسلمانان کړل پیریان لګیا شو هغې خپل دعوت شروع کړو د اسلام دعوت هلته روان شو او دلته نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم د اسلام دعوت شروع کړو چې هغې مسلمانان شو نبی علیه السلام لږ غوندې مخکې راغی زید ابن حارثه ورته وایي د الله رسوله د خپل وطن د رواج نه نه خبر وی زیاده څه رواج وی چې زمونږ د وطن نه یو سړی لړ شي او هجرت وکړي نو بیا خو هغه وطن ته چې راځي خلک یې نه پرېږدي نو بیا نو وی تا ته پته او یو ما ته پته ده نو وی چې ته د چا په امان کې به اوس ور داخلېږي اوس به د چا په امان کې یو ملک
او یو مشر یو خان د هغه په امان کې به داخلېږو نو په لاره ولې یو کافر مخې له ورغی مطعم ابن عدي د هغه هم پې رحم راغی نو نبی علیہ السلام ورته دا ټوله قصه وکړه د ایمان دعوت یې ورکړه هغه خو ایمان قبول نه کړه وایي راځئ زما په امان کې داخل شئ اته مخکې شو نبی علیہ السلام زید ابن حارثه ورپسې شو نو په مکه کې په بیت الله خوا کې هغه اعلان وکړه د نبی علیہ السلام نوم یې واغشت وی دین د دو زما اگر چې جدا دي لیکن دله ما امن ورکړ دا ښه سړی دی رښتونی دی زمونږ د کونډو رونډو یتیمانانو خدمتونه یې کړي دي نو دا زما په امن کې دی که دته چا څه نقصان ورسو لکه چې ما ته نقصان رسولي یو موقع کې چې د بدر قیدیان کله گرفتار شو د دې مطعم ابن عدي زوی جبیر نومو جبیر ابن مطعم هغه په خپله د دې حدیث راوي دی او بخاري شریف کې دا حدیث دی نو نبی علیہ السلام او فرمایل یره وی که مطعم ابن عدي جم دی وی کنه او نن ایمان د دې او یو کافرانو مطالبه کړې وي نو ما به اخذ د خیراتی پریخي ځکه دا یو احسان زما په غاړه پروت دی افسوس چې هغه نشته راغی نبی کریم صلی الله علیه وسلم مکې ته نو کافرانو خپله طریقه بدله کړه هغې هم پوه شو چې دی خو زمونږ په مقابله کې بهر خلکو له دعوت ورکوي او نور خلک مسلمانوي نو هغې ګوره چې څنګه نبي علیه السلام لګیا دی محنت کوي دارنګې هغې هم محنت کوي نو هغې خپله یو میټینګ کو خپل خلک یې کېنولو او دا فیصله وکړه چې لکه د بهر نه څومره میلمانه راځي نو تاسو به دا لاره به ته ساتئ دا به ته ساتئ دا به ته ساتئ هغه میلمانه به پیوی ده که بیت الله ته به خلک راتلل عمرې طوافونو له حج له هغه لارې به څارئ او دغه میلمانه به پیوی چې د ده خبرې وونري کله د خبرې واورېدې نو هسې نه مسلمانان شي او د بار خلک راته مسلمانان شو نو موږ ته مشکله شي نو د یمن یو قبیله د دوس وته وایي د هغې یو سړی راغی طفیل ابن عمر طفیل یې نومو چې دې څنګه راغی مکې مکرمې ته نو د مکې د مشرکانو کافرانو ورته وایي چې مونږ کې یو هلک دی او ډېر زبردست جادوګر دی او د هغه خبرې ګورې واونرې او که هغه درته دوه درې ټکي خبرې وکړې نو داسې جادو به در باندې وکړي چې په کور کې دننه د پلار او زوی او د خاندان په منځ کې دشمنی جوړوي وی نه به کېنم ورسره وی نه کېناستلو خبره نه داسې نه هوا ده د اواز راوړي درته یو وخته در دننه نه کړي هغه توفیل وایي چې ما مالوچ راواغېستل یو غوږ کې مې ومنډل او بل کې مې ومنډل چې هسې نه چې د په لاره ځمه او د ده خبرې هوا زما غوږ ته دا داخلې نه کړي دته به یې ذوالقطنتین وی قطن مالوچو ته ویلې کېږي ذوالقطنتین د ده لقب مالوچو والا وی غوږونو کې مالوچ منډلي بیت الله نه تاوېدم چې هسې نه چې تاوا ده د خبرې رونړي یو ځل میړه کې سوچ وکړو چې زه څه پاګل او لیونی خو نه یم چې غوږونه مې ځله د مالوچو ډک کړي دي لرې که دا مالوچه مالوچ مې ښکته وغورځول او بیا میړه کې سوچ وکړو چې راشه دی هلک له ورشه څه خبرې ترې واوره زه څه بېوقوف او قمقل خو نه یم چې هسې به اوا خبره راوړو په ما به جادو کېږي په ما به اثر کېږي نو یې نیغ ورغلم نبي علیه السلام له نو یې ما ورته وی چې دا خلک خو ستا خلاف دا میلمانه منې کوي څه چل دې جوړ کړی دی دا څه مسلې دې جوړې کړي دي دومره د قوم دي دشمنان دي وی حضور پاک مبارک مسکی شو ما ته وی چې د کم سیز د وجې دی ماته جادوګر وی اته واوره لغونده کنه وایا وی قرآن شریف یې راته واورو وی قسم دې چې قرآن مې واورېده خو دې نه دوی ما منې کوي دا خو د انسان خبرې نه دي دا خو د بل چا خبرې دي هغه طفیل خدای په هغه ټکه مسلمان خدای هدایت ورکو دی ورته څه وایي نبي علیه السلام ته وی زه به اوس څه کوم تا سره دلته ملګری بیم ډانګ به راسري توره به راسري وی نه ما ته لا خدای پاک د ډانګ چلولو تورې چلولو حکم نه دی کړی زه ته خپل وطن ته ځه او هلته خلکو ته د اسلام دعوت ورکوه وی هلته به خلکو ته یو نښه خو راله راکړه که یو دلیل خو راکړه چې خلک مې ومني چې زه ستاره طرف نه استاد یم نو نبي علیه السلام د الله نه سوال وکړه اللهم اجعل له آیة خدای دلې یو نښه ورکړه نو چې دا دعا سینګ وکړله نو تندي نه رڼا شروع شوه لکه د بیټرۍ په شان رڼۍ د تندي نه شروع شوه نو دی خو خوشحاله و چې زه دا خو زما یو مضبوطه رڼا ده او زه به قوم ته یم نو قوم به زما دا خبره ومني نو چې څه منځې لاړ نو بیا وایي چېرې دا رڼا خو مناسب نه ده خلک به وایي چې دا په تندي ستاسو اثر وشو
او د برګې مرض دی په پیدا شو او دا خو د هغه برګېتوب هغه دغه دی څه ورته وایي مغاو چمک دی نو الله تعالی د خلکو سره چا سره کونټی وي چا سره چابکي نو خدای هغه رڼا را د چابک ته را منتقل کړه نو چابک به اړقاو لکه د بیټرۍ غوندې رڼا به کول راغې قوم ته دعوت ورکړ لیکن خپل د پلار نیکه دین پرېښودل څه اسانه خبره نه شپږ اووه کاله اته کاله د په خپل قوم کې تیر کړل خو ډېر کم خلک مسلمانان شو ډېر کم خلک نو یو ځل راغی نبي علیه السلام ته بیا د هغه وخت چې نبي علیه السلام مدینې منورې ته هجرت کړی اومه هجره کې دی نبي علیه السلام له راغی وی د الله رسوله زما قوم دوس ته خیره وکړه چې خدای پاکې هلاک کړي ځکه زما په کلونو شو چې لګیم دعوت ورکوم او تا چې راله کومه نښه راکړې ده هم ورته ښکاره کوم او بیا هم زما قوم نه مسلمانېږي نو نبی علیہ السلام بیا مسکی شو او لاس یې اوچت کړل وی اللهم اهد دوسا وأت بهم خدای د قوم مسلمانان کا خیره ورته ونه کړه او خدای ټول دلته راوله زه وی ما ورته دعا وکړه خدای به د قوم مسلمان کړي ټول مدینه منوره ته راغلل نبی کریم صلی الله علیه وسلم په لاس بیان کړ نو کافرانو به کوشش کوي چې د بار نه څوک رانشي او نبی علیہ السلام سره ملګرو نشي او نبی علیہ السلام دا محنت کو چې د مکې د خلکو په ځای باندې د بهر خلکو ته دعوت ورکو چې خدای د بار خلک مسلمانان د حج موقوا او د سن 11 هجری و 11 نبوي و د نبوت 11 کال د مدینه منورې یو شپږ کسان ملګري راغلي حج ته شپږ کسانو او د مدینه له خلکو مدینه کې يهوديان اوسېدل د مدینه د زور نوم یثرب او یثرب سره بیماری ته وایي چې څوک ګورل نه جوړه وو او مدینه منوره کې صحابه کرام وایي چې موږ بیلارو نو د مدینه په لختو کې ولا بدبو او بهبل او به مالګیجنه وړي زیات بیا د نبی علیہ السلام په دعا باندې خدای پاک داغه دا مرض او بیماری لري کړل او هغه بوله خدای برابر کړی نو نبی علیہ السلام له نوم بدل کړو مدینه النبی نوم ولا کیخه د پیغمبر مبارک خار نور سے مدینه منوره نوم دی دغه اصل دغه يهوديان اوسېدل او دا چې کوم د مدینه خپل خلک وته مونږ وایو انصار دا د یمن نه راغلي یمن کې خلکو نه فرمانی وکړه یو لوی بندو د بارانیو بو یو ډیم هغه بند خدای پاک راوشلو سیل العرب خدای راوشلو نو د یمن هغه ډیم چې کله وشلې د هغه اوبه او په دې غاړو باندې کم بوټي او باغونه هغه باغونه ټول شاړ شو باغونه لاله هلاک شو او خلک یو خوا بل خوا له خلکو هجرتونه شروع کړل نو یو دو خاندانونه مدینې ته راغلل یو ته اوس وی بل ته خزرج وی د دې خپل نوم ابن قیلاو دې دواړو قومونو دلته مدینه کې خپل رهایش اختیار کا نو د مدینه يهوديان خو پکې اوسېدل هغه سره تعلقات به غمخادي و نو د مدینه يهوديانو با د اخر زمانه د پیغمبر خبرې کولې چې د اخر زمانه پیغمبر برازي او دا صفت بیوی دا صفت بیوی دا صفت بیوی لکه اوس موږ د عیسی علیه السلام بیان کوو چې عیسی علیه السلام برازي یا مهدی برازي یا موږ دا وایو چې یاجوج ماجوج برازي یا دجال برازي داسې قسمه خبرې به د مدینې یهودیانو کولې او چې دې انصارو سره دې اوس او خزرج سره به کله جګړه شوه نو وی به زمونږ هغه پیغمبر را روان دی ګورې وکانو من قبل یستفتحون علی الذین کفروا هغه پیغمبر را روان دی هغه سبب هغه به ډېر لوی غلبه به موږ به مرګري کېږو تاسو به بربادو نو دې د مدینې خلکو د یهودیانو نه د نبی علیہ السلام مبارک صفتونه اورېدلي نو دا شپږ کسه چې د مدینې حج لرالل نو د مکې کافرانو خو زور لګاو چې د دې د چا سره خبرې ونشي او د خبرې څوک ونري نو نبی علیہ السلام هغه شپږ وړه راوستل مینا کې یو غونډۍ وه عقبه غونډۍ ته وایي اوس چې دا کم ځای کې زمونږ دا پښتانه ورته غټ شیطان وایي جمره عقبه دې سره خوا کې یو غونډۍ وه هغه غونډۍ څه موده وه
اوس یو 3-4 کاله شو چې سعودي حکومت غونډه لر کړې ده یا ختمه کړې ده. دا هغې غونډې شاته دا 6 کسان نبی علیہ السلام ځان لکړل، وی لږ دې خوا ځان لشه ته تاسو سره یو څو خبرې کوم. هغې ځان لشو، ځان لشو نبی علیہ السلام علیہ السلام دعوت ورکړو. هغې چې د پیغمبر علیہ السلام خبرې واورېدې او د نبی علیہ السلام دا اوصاف او صفتونه ولیدل، هغې پوه شو. هغې ویل که دا خو هغه هلک دی چې هغه مونږ ته یهودیان وي چې د آخري زمانې پیغمبر به راځي، ځکه چې هغوی کوم صفتونه وایي په ده کې دا رشته موجود دي، چې هغوی څه وایي چې د دې پیغمبر کم دعوت به هغه خو د ده مونږ واورېده. هغه 6 واړه خدای پاک مسلمانان کړل. 6 څوک؟ مشر پکې حضرت اسعد ابن زراره رضی الله عنه، دا پکې مشر او څه نمونه درته نورم به. اسعد ابن زراره رضی الله عنه دی، او عوف ابن حارث رضی الله عنه، رافع ابن مالک رضی الله عنه، قطبه ابن عامر رضی الله عنه، عقبه ابن عامر رضی الله عنه، او حضرت جابر ابن عبدالله مشهور صحابی دی رضی الله عنه. دا 6 کسان خدای پاک مسلمانان کړو. چې مسلمانان شو نبی علیہ السلام او ته په مکه کې د ما دشمنان ډیر زیات دي او تاسو زه په خپل وطن کې خلکو ته اسلام دعوت ورکړي. دوی لاړل نو دوی اسلام دعوت شروع کو، نو یو 100 کسان خدای نورم مسلمانان کړل. نو آینده کال په 12 د نبی علیہ السلام د نبوت دوی ځان سره 6 دیو، 9 کسان ځان سره نور راوستل. او دا هغې غونډې شاته نبی علیہ السلام سره دا نیټه کړې وه چې د مینا د اختر دا لومبۍ ورځ او 2 او 3 دا به دلته یو بل سره خبرې کوو. دا هغې غونډې شاته د دې لم نبی علیہ السلام دعوت ورکړو، هغه 9 کسان هم خدای مسلمانان کړل. نو پیغمبر علیہ السلام نه دې مطالبه وکړه، وی صاحب زمونږ خلک ډېر ښه مسلمانېږي، خو که مونږ لم یو قاري راکړه چې مونږ سره لاړ شي، یو عالم یو مولانا صاحب چې مونږ ورته وایو، یو عالم هم راله راکړه. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم مسره 2 صحابه ولیږل، یو پستر ګنابینا دی عبدالله ابن ام مکتوم رضی الله عنه، یو هغه ورسره ولیږه، او یو ورسره حضرت مصعب ابن عمیر رضی الله عنه ولیږه. وی زه دا دواړه به د سره او دی چې تکینوي او دی به د قرآن تعلیم خلکو له ورکوي او دا درس د قرآن یو مدرسه ولا جوړه، دا دواړه ځان سره بوتلل. ګوررونو یو پستر ګړون دیلون عبدالله ابن ام مکتوم نابینا دی، لیکن خدای ته څونه ګران دی. مدینه منوره کې د اسلام دعوت د شروع کو د پیغمبر علیہ السلام په حکم. یو ځل نبی علیہ السلام په مکه کې د مکې مشرکانو دعوت ورکاو. د مکې د مشرکان یو څو سرداران د عجیب سازش کو، هغوی په خپل سازش شو نبی علیہ السلام سره کېناستل، یاره وایي موږ میټینګ وکړو د موږ اسلام تړل کېږي، خو تا سره دا کمزوري مسلمانان دي چې دا ټول زمونږ پرون غلامان او نوکران، بلال دی او صہیب دی او دا خلک، نو ته دا ځان نه لرې کا، دا لرې کا، لکه موږ دوی سره په یو پوړ نشو کېناستی او په یو صف دوی سره نشو کېناستی، دا لرې کا، نو ممکن ده موږ ستا قرآن او اسلام ته مړه کېږي چې موږ مسلمانان شو. هدي مطلب دا چې موږ خاصم اسلام نه راوړو، خو چې دا خپل خو دې پردي کړو که نه. حضور پاک وی نه، اسلام کې خو بیا مالدار او غریب یو شی دی، په یو صف پکې نه. وی ښه چې هغوی پوه شو چې داسې نه کېږي، نو بیا ورته څه وایي، وی ښه یو ورځ دوی له مقرر که، یو ورځ موږ له مقرر که، نو کېدای شي موږ ستا قرآن وورو او موږ مسلمانان شو. نو نبی علیہ السلام دې طرف ته لږ میلان پیدا شو چې زه خیر دی یو ورځ به د دوی له ورکم چې دوی زما د غریبانانو ملګرو سره په یو ځای نه کښېني، یو ورځ به دوی له ورکم، یو ورځ د خپلو زړو ملګرو له، که خدای مسلمانان کړه بیا به زما د غریبانانو سره یو ځای ناست دي. دا خبرې کولې چې د عبدالله ابن ام مکتوم دا نابینا صحابي را روان دي، دی خو نظر یې نه لګي چې څنګه راغی پیغمبر علیہ السلام ته مخامخ ودرېده او نبی علیہ السلام ته یې د الله رسوله علمنی مما علمک الله، تا ته چې خدای ښودلي دي ما ته مخایه، ما ته څو خایه. نو نبی علیہ السلام مبارک دې دی کې یو پوټې تندې مبارک درون شو او کافر مو قوم ته وګوره که نه، وی موږ دا خلک یادو چې دې سره یو ځای نه کینو، دا وګوره د مجلس په ادب نه پوهېږي، ته موږ سره خبرې کوي او دې راغی زموږ خبرې کټ کړې، موږ ځان نه مجلس کوو زموږ مجلس یې خراب کو. نو حضور پاک په دې نابینا صحابي لګ یو پټې غمجن شو،
چې دې وخت کې ته سله راځې د خدای بنده هلته کښېنه دې سره زه فارغ شمه دا کافران دي دعوت ورکوم ته خدای مسلمانان کې دې وخت کې ته ولې رالې فوراً قرآن شریف کې الله آیت نازل کو پیغمبر علیه السلام یې ملامته کړ عبس وتولا ان جاءه الاعمى وی چې راړون دله راغی نو تا ورته تندې مبارک را ګونجې کړ او تا ته مخ واړو وما یدریکا لعله یزکا دی خو دی لراغلی دی تا ته پته نشته دی خو دی لراغلی دی چې دی د ګناهونو نه ځان پاکول غواړي ورپسې څنګه دی او یذکر فتنفعه الذکرا دی خود نصیحت قبلی دی لراغلی دی او دا چې تا نه کم تورات تو دی خدای دی بیخو باسی رو کوا دا نه مسلمانېږي لر کوا نو چې دا نابینا صحابی په حق نبی علیہ السلام تعالی ملامتیا راولېږله قرآن شریف کې نو چې بیا به دې را روانو که نه نو حضور پاک به ورته د خپل ځای نه پاڅېد وی مرحبا بالذي عاتبني فيه ربي وی هغه کس ته مبارکباد دی او هر کلی دی چې د چا په حق کې د خپل رب ملامته کړی دا نابینا صحابی اسلام کې نابینا دی یو سړی تور دی رنګ یو سړی ګډ دی یو سړی شل دی یو سړی معذور دی یو سړی لکه ایمان پروت دی قسم دی د ډېرو ښکلو خشته او مضبوطو مالدارو ځوانانو نه چې ایمان پکې ني د خدای په نظر ډېر بهتر دی دا تفریقه اسلام نه کوي بیا ایمان ته ګوري او دا دویم چې د مصعب ابن عمیر چې دی ورسره ولېږه د ده د مکې عجیبه زندګي وه د مکې داسې زندګي وه چې ده به کم از کم د 200 درهم روپۍ خو ډېر ورکوټه شی دی جامه اغوستله او چې یو جوړه به یو ځل واچوله دوباره به بیا نه چوله نو مالدار او چې په لاره به ته نو نوکرانو به اوس خلک چترۍ نیسي که نه نو نوکرانو به پې څادر د پاسه نیولی چې نور پې ونه لګي او چې په اس به سورو نو یو اس به ته ښي طرف ته روانو د نوکر یو به ته ګس طرف ته روانو لکه دا اوس چې کوم پروټوکولي بدی طریقه به ګرځېده او چې کله اسلام راوړه او مسلمان شو یو ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم په جماعت کې ناستو دا مصعب ابن عمیر تېرېده نو حضور پاک وجړل چې ده ته یې وکتل نو چا ورته د الله رسوله ولې دی وجړل وی د مصعب هغه د اسلام نه مخکې جون را مخکې شو دی اوسني جون ته م ګورم د اسلام نه مخکې به د کمې جوړې چولې او کم د نعمت جون به تیرو نور به د په وجود نه لګېده او یو جوړه به یو ځله چوله دوباره به نه چوله اوس چې مې ورته وکتل نو جامو ته غټې غټې ټوټې لګېدلې دي او خیرن وجود دی او د صادر یو د لنګ یو پلو په ځمکه راښکي شو بل اوچت پروا نشته دا مصعب ابن عمیر دی ورسره ولېږه او زما وروڼو دا مصعب ابن عمیر چې بیا کوم دی دې رښتیا په احد کې شهید شوی دی په احد کې په عجیبه انداز دی شهید شو د سره جنډه وه د مسلمانانو یو کافر راغی دا یو لاس یې د جنډې ولی لاس یې ته ووت د فورا دا بل لاس ور واچو هغه جنډې دی بل لاس کې ونیول نو هغه کافر راغی ابن قمیه دا دویم لاس یې ته ووت نو د فورا دې سینې سره دا خپله جنډه نیغه کړه چې دا پیغمبر مبارک جنډه ده چې په ځمکه ونه لګي نو هغه نیزه راواغېسته او په دې سینې ووو او شهید یې کړ رد ظاهری شکل د پیغمبر علیہ السلام مبارک سره لګېده نو شیطان چغه کړې د نبی علیہ السلام نوم یې واغېسته وی هغه مړ شو نو صحابو دې سره هم لږې حوصلې ښویدلې وې اوس هم د احد په میدان کې چې دا کم خلک حج یا عمرې له لاړ شي نو په میدان کې چې کم قبرونه دي او خلک هغې ته سلام ته ودرېږي نو په هغې قبرونو کې یو قبر د حضرت حمزه رضی الله عنه دی دویم د عبدالله ابن جحش رضی الله عنه دی دریم د دی مصعب ابن عمیر رضی الله عنه او چې کله وفات شو نو کفن نو د غریب یا خو به د کفر په زمانه کې جاهلیت کې د 200 درهم جوړه سار او ماقام بدلوله او چوله با او بیا کفن نو یو صادر ولا پیدا شو نو چې پیدا شو نو هغه صادر چې به ولا پخپو چو نو سر به ښکاره کېده او چې په سر بیا چو نو خپې به ښکاره کېدې نو صحابو د حضور پاک نه تپوس وکړه د الله رسول څه ورسره وکړو وی دا سر باندې ولا صادر واچوي او پخپو ولا دا بروزه سرګړې واچوي نو په دې حالت کې دفن شو صحابو چې کومه قرباني کړې دي اسلام او ایمان لپاره دا اسلام د دغه صحابو په خوارو پورې مونږ ته را رسېدلی دی
نقشه وګورئ ځان خبر کړئ نو پته به درته ولګي تاریخ لږ وګورئ نقشه وګورئ د حضور پاک مبارک دا خلق د نبی علیہ السلام نه تاو دی دې خلکو قربانۍ ورکړي دي نو دا دوه صحابه کرام سره مدینه منورې ته ولېږل وی دی په مدینه منوره کې د اسلام دعوت شروع کړ نو د دې اسعد ابن زراره رضی الله عنه په کور کې دیره شو چې هلته د اسلام کار شروع شو صاحب د مدینې خلکو پراپیګنډه جوړ کړ هلکه د مکې نه څوک راغلي دي نوی دین خورئ اوس به څه کېږي میټنګ وشو خلک را جمع شو د مدینې چې څومره سرمایهدارو په هغه زمانه کې او مالدار خلک او غریبانانو ټول د سیل مې را جمع شو هلکه دوه کسه راغلي د مکې نه او نوی دین خورئ کوم ځای دیره دي د اسد ابن زراره په کور کې دیره دي هلکه دا شړل غواړي اسید ابن حذیر دی پاسه دی نوجوانو مړوي تاسو میټینګونه څه لکوئ خو که ستاسو اتفاق ما سره نو زه یو کار کولی شم وی څه به وکړې وی زه به ورشم اسد ابن زراره ته به ویم زراره ته چې دا سړي وشړه دا مکې والا او که نه شړل نو بس بیا به د سره پوه شو د خلاف به لشکر وباسو قوم ټول وی ډېره ښه ده ورځه پې اسید ابن حذیر ورغی اسد ابن زراره ته دروازه وواله دی ملګری دوست دی ولا راووته ورته وایي چې ملګري مونږ خبر شوي یو چې تا د مکې نه سره خلک راوستی دی او نوی دین خورول غواړي او ټول د مدینې خلک ستا خلاف بلوه دی او زما دوست دی د لرالم دا سړي دا لرې که دا کم خلک چې دی راوستی دی او که دا نه لړکی ګورې قوم دی مخامخ مقابلې ته ولاړ دی زما دوست دی ګورې زه مدد نه کوم د قوم مدد به کوم پې مې کړې حضرت اسعد ابن زراره رضی الله عنه ورته وایي داسې کار دی ملګري چې د خلقو سنې سنایبات په اورېدو په خبرو پسې ولې ځې راځه چې د وردن نه کوم د هغې خبرې په خپله واوره نو که د خبرې د هغوی خوښې نه شوې نو تی د مټه ونیسه زما رورې ویې شړه ځه نو که خبرې د خوښې شوې نو بې ګناه خلک را باندې ولې شړې هغه ویره دا خو ډېره هوښیاره خبره ورسره دننه شو کور ته چې دننه شو هغه نابینا صحابي ته وي عبدالله ابن ام مکتوم ته وایي ته ته لږ خبرې واوروه هغه ورته د قرآن شریف تلاوت شروع کړ اسید ابن حذیر رضی الله عنه ته څه واورول وایي دا زمونږ کتاب دی د هدایت کنه زمونږ په پیغمبر خدای نازل کړی دی کنه وایي ستاسو د دین څه نوم دی وایي اسلام وایي دې نه خشته خبرې خو بله نشته وایي ستاسو په دې دین کې به زه څنګه داخل شم وایي خو یو دوه ټکي به وایي داخل به شي کنه اسید ابن حذیر کلمه شهادت وایي خدای مسلمان لا القوم لقوم خو په تمه دی چې ودرېد یا لکه وایي خو ډېر ښه خلک و یار او هغوی چې کوم پیغمبر یادي دا خو مغه دی چې د مدینې یهود مونږ ته یادوي او زه خو یې ملګري شوم خدایا ته لېږلې سلوې او ته د هغې خپله ښکار شوې دا څه دې وکړل نوجوان وې پوه نه شوې که نه لږ وې دوکې کړې سعد ابن معاذ رضی الله عنه د یو لوی قوم سردار دی اپاسېد وی تاسو ما منئ چې زه مشر یم وي او وی دا چا چې دا مسلمانان راوستي دا د ما ترور دوی دی زه ورځم زه پې یم لاول زما حق دی او که پوه شو ښه دا مسلمانان یو شل خو ټیک تا که پوه نه شو نو زما را ترور دوی دی خو تاسو سره ودرېږم هغه سره نه ودرېږم هغې ډېره ښه دی ورغه چې ورغی د ترور زویه قوم دی ټول بلوه دی دا دې څوک راوستي د مکې نه او زمونږ زوړ دین پسې لګیا دی خبرې ترې کوي او یې خراب دین دی پلار نیکه ته زمونږ بد وایي دا لرې کوه د قوم مقابله نه شي کولی او زه دې د ترور زویم ګورې زه هم سره نه شم ودرېدی قوم سره به ودرېږم او ته څه وایي بیا وایي ترور زویه دا میندې خویندې وي وایي دا زره دننه شه او د هغوی خبرې واوره او که خبرې غلطې وي نو څه ما د ترور زوی په ما دې لخه پکېږي د مټې ونیسه ته وشړه وایي ډېره ښه ده چې ورغې همغه نابینا صحابي ته وایي یو څو خبرې ورته قرآن کې خو اثرات شته که نه هغه ورته د قرآن شریف تلاوت شروع کړو چې تلاوت یې شروع کړو نو سعد ابن معاذ هغه مشر سپینګیرو پوه شو وایي دا څه شی دی ناشنا خبرې واورېدې داسې خبرې خو ما په زندګۍ کې نه دي اورېدلې ډېرې ښکلې خبرې خو نشته نه ما ته خپل خبرې وکړې دغه خبرې دي که نه وایي دا خو ډېرې ښې دي ستاسو دین څه دی زموږ اسلام دین دی که نه زموږ د پیغمبر دا نوم دی که نه نو د یهودو نه خو دي د آخرې زمانې د پیغمبر صفتونه هر څه اورېدل وایي ښه وایي دین کې به څنګه داخلېږو تاسو سره څنګه به ملګری کېږم هغه کلمې شهادت یې ورته تېره کړه هغه هم خدای مسلمان چې مسلمان شو لال قوم اوس ناست دی لوی میټینګ دی چې دې څنګه ورغې اوس قوم ته وایي قومه یو خبره درته کوم زه څنګه سړی وایي ته زموږ مشر یې
وی نه دروغ یم که لیونی نه نه ستا عمره هوښیار ده موږ مشر یم ته مشر لیونی وي څه وی که زه یو خبره وکړم زما ملګرتیا به وکړې خبره پې کلکوي د هغې خو دا مطلب و چې دی به وایي چې راځئ چې پې ورځو نن سبا خو دې ته خلک خوشحالېږي راځئ چې پې ورځو وی صاحب ته مخکې کېږه ته به مخکې مونږ به در پسې یو او شتاق یقین په خدای وکړه چې ته اډر کوه وی بالکل چې زه سوی یم منې را سره وی ښه د هغې خلکو خبرې ما واورېدې اړې رښتونې خلک دی رښتیا دینې دی او دا کم پیغمبر چې دی دا همغه دی چې یهودیان د آخر زمانې پیغمبر یادوي او زه یې ملګری شم او تاسو ته هم ویم چې اسلام راوړی ملګري شئ په هغه مجلس کې چې څومره په سوونو خلک ناستو په یو ژبه خدای ټول مسلمانان کړل دغې مدرسې برکت و پوټېنۍ مدرسه زه کله کله یم خلک وایي مدرسو څه کړي دي د مدرسو څه کردار دی مې ستا د ایمان دا د مدرسې برکت دی دی که نه دی ستا د عمل د مدرسې برکت دی ستا د اخلاق نبوي د مدرسې برکت دی دا دین چې تاله راغلی دا د مدرسې برکت دی څه مدرسه وه نه لنګرو او نه باقاعده پکې اسټل دی او نه پکې کلاس رومونه دي دا پکې نشته یو رکوټې کور دی او استاد یې څوک دی هغه نابینا په سترګو ړوند صحابي او استاد دی او د قرآن شریف دعوت ورکوي د قرآن تعلیم ورکوي هغه خو ټول عربو صرف او نحوې ته ضرورت نو دې فنونو ته قرآن ښیي ورته په معنا پوهېدل د قرآن شریف اسان علم و اسان د هغې پوټینۍ مدرسې برکت ته ګوره مدینه کې خدای د هغه پوټینۍ مدرسې د برکت نه اسلام خو ګڼ کسان مسلمانان شو مدینې فضا بالکل بدله شوه نو په سن 13 نبوي باندې 1500 کسان د مدینې نه حج لراتل نو 73 کسان هغه مصعب ابن عمیر هم ورسره شو دا حج لرال خو پټ نور چاته یې غږ نه کو چې د مکې خلک خو انتشار جوړ نه کړي نو د هغې غونډۍ شاته نبي اسلام له اطلاع ورکړه چې د مدینې خلک راغلی دي او ته راشه د هغې غونډۍ شاته نبي علیه السلام له دعوت ورکړه هغه هم خدای مسلمانان کړل نو هغې دغه وخت کې پیغمبر علیه السلام له د هجرت دعوت ورکړه وی موږ سره مدینې ته لاړ شي دلته خو تا باندې لوی تکلیف تېرېږي په ملګرو د لوی تکلیف تېرېږي او مدینه کې الحمدلله کور په کور د اسلام جنډه ولاړه ده هر کور کې یو یو دو مسلمانان دي او قومونه مسلمانان دي هیڅ دشمن پکې نشته او که څوک دشمن شته نو مسلمان دومره دی چې غږ نشي کولی دشمن مقابله نشي کولی مسلمان مضبوط دی نو ته مهرباني وکړه موږ سره مدینې ته هجرت وکړه حضرت عباس دغه وخت کې دله نه خو دې پوه خو د خولې لا اسلام یې نو قبول کړی د هغه خوروارو ای د مدینې خلکه وی تاسو دې موږ نه مدینې ته بوځئ وی ګورې دلته ټیک ته چې دی کمزورې دی خو قوم یې مضبوط دی څوک د غږ نشي کولی او که تاسو دې مدینې ته بوته او دته چا تکلیف ورساو نو ګورې تپوس پې ستاسو له 3 کسانو نه کوم ځان خبر کې هغې ورته وی ته مهرباني وکړه دې موږ له راکړه خدای شته کړه د خپې ته څوک ازغیم را نږدې کړي ته مکه نه ده موږ یې مدینې ته بوځو ته دې موږ لره نو نبي علیه السلام ورسره دغه وکړه خبره مضبوطه کړه وی ډېره ښه ده بیعت عقبه اوله او ثانیه او ثالثه نو پیغمبر علیه السلام وی زه به اول ملګري درولېږم زه به موقع ګورم د الله د حکم تابعداري به کوم او چې کله ماته الله حکم وکړه زه به در روانېږم نو دې نه پس نبي علیه السلام مبارک صحابه مدینې ته لېږل شروع کړل هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق الله فرمای الله غزاد ته چې خپل پیغمبر یې راولېږه په هدایت باندې او پرشتونی دین لیظهره علی الدین کله چې نبی علیہ السلام په برکت او په ذریعہ به الله دا اسلام په ټولو دینونو غالب کوي او چې څومره دینونه دي دا به ټول د اسلام خپله راځي اسلام به اوچتېږي نو خدای پاک د اسلام جنډه اوچته کړه څه نورو حالات پاتې دي انشاءالله هغه به درته په آینده جمعه کې بیان کوم رب العالمین کم اسلام چې د دواړو جهانو سردار مبارک مونږ ته را رسولی دی خدای زمونږ په سینو کې زمونږ په وجود کې خدای هغه اسلام راولې د هغې اسلام اطاعت او تابعداري زمونږ نصیبه کې او الله زمونږ په وطن کې د اسلام او د قرآن نظام راولې اله العالمین ته زمونږ زړونه په قرآن او په اسلام باندې روښانه کې زمونږ وطن په قرآن او په اسلام باندې روښانه کې زمونږ بچي په قرآن او په اسلام باندې روښانه کې او اسلام سره د زړه مینه پیدا کې
خدای اسلام او ایمان باندې زمونږ ژوند او زمونږ مرګ نصیب کې د نبی علیہ السلام تابعدارم جوړ کې الله که څوک مریضان دي ته ول شفا ورکې بعضې دوستانو سار ماته څه ټلیفونونه کړو بیماران دي الله دې ول شفا ورکې او دې مجلس کې زمونږ بعضې ملګري بیماران دي الله ټول له شفا ورکې بعضې قرضداران دي الله ته د حلال او فراخ رزق نصیب کې بعضې دوستان دي هغې ته څه پریشانۍ مشکلات دي هغه ول الله په خیر او په خوشحالۍ بدل کې د ټینشنونو او پریشانونو هم په حفاظت کې وساتې خدای د خیر او د برکت ژوند هم نصیب کې د مخلوق د شر نه مو ساتې د فتنو نه مو ساتې خدای د کبر نه مو ساتې خدای د فساد جدول نه مو ساتې بچیم د لوفرو نه وساتې او صالحانې کې او موږ د روحاني جسماني هر قسم مرضونو نه وساتې خدای که د چا یو بل سره رواني دشمنۍ طرفګنې وي هغه ول په روغو باندې بدلې کې بغضونه حسدونه د مسلمانانو خدای په محبت باندې بدل کې د چا د زړه حاجتونه سوي خدای هغه حاجتونه د جمعې مبارکه ورځ زمونږ پوره کې خدای زمونږ حاجتونه پوره کې زمونږ پریشانۍ لرې کې او موږ له خوشحاله ژوند راکې د چا اولاد نشته خدای نارینه اولاد وله ورکې د چا بچي نشته الله نارینه بچي وله ورکې او چاته څه پریشانۍ دي تکالیف دي هغه له په خوشحالو بدل کې او زمونږ د ارور دی نیاز علي صاحب د دم یو حاجت دعا ورته وکړه چې خدای والا حاجت پوره کړي او زمونږ د جومات کې چا خدمت کړی دی یا پکې کوي الله تعالی د دواړو جهانو اجر ورکړي او زمونږ د جومات کې دا باقي چې کم کار پاتې دی دې ته هم دعا وکړئ چې الله په خیر تکمیل ته ورسولې کې اخر وخت کې الله په خولې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله هر لپاره دعا ده بی کاروبار میں بندے اللہ دے والا کاروبار آزاد کی دے والا فراخ روزی ورکی څوک داسې ګانې مانې اوري یا د ګناه مجلس کې ناستی نو د شریعت پرانا کې پاغه سلام اچول بیا منع دي ختم پشم شیرینی مټۍ تقسیمولو پتاوه رشیدیه لیکلی دي چې دا حرام او بدعت دی دا څنګه خبره ده نو داسې تخصیص یې ښه نه دی چې خامخا د سړی په ختم کې شیریني تقسیم کی یا مټۍ دی تقسیم کی او دا د شریعت یو حکم وګڼي د شریعت یو حکم دی نه ګڼي او اسې که یو سړی د ختم کې خیرات کوي یا صدقه کوي نو د خیرات او صدقه هر وخت او په هر ځای کې جایز ده خو دې دا بدعت دا معنا ده چې دا د شریعت یو حکم نه ګڼي چې نبی علیہ السلام ختم کړی دی او شیرینی تقسیم کړی دا یا صحابو ختم کړی دی او شیرینی تقسیم کړی دا یا د دین یو حکم دی نو زه د هغه حکم پر اړه کې شیرینی تقسیموم زما په خیال زموږ خلک کې تقسیموي دغه بیانیت نی هغه وی زه خو یو ښه مجلس ته او یو ختم پکې وشو نو د خیرات به د خلکو له به خیرات ورکو او ثواب به موشي نو دغه نیت باندې بیا خیر دی ټوپه په مانځه کې پسرول ښه خدا چې سړی پټکې پسر کې پټکې نه ټوپه دې پسر کې او که ټوپه او سړی نی پسر کړي نو او منځ پکې کېږي دا نه چې منځ نه کېږي خو ادب دا دی ګوره تاسو خو د منځ د آداب خبره ده کړه نو ادب دا دی چې سړی د په خپل شکل کې الله ته ودرېږي ټوپه پسر کې یا پټکې پسر کې او په خپل شکل کې دی ودرېږي ټوپه نه سر پسرولو کې څه ګناه نشته او حجامت کول چې دین دا خو یقیني خبره ده چې خپکهږي ما ګیره خړایل ګناه ده ګناه کبیره ده بلکې ګیره خړایل یو ګناه نه ده دا ډېر ګناهونه دي اما دا خبره په نیک نیته دا مرګري تاسو کړی ده په نیک نیته راته وایم دا تاسو سره د مینې په بنیاد ده ته وایم ګیره خړایل خو یو حرام دي نمبر 1 دویم دا ده چې په حرامو پیسې ورکول دي یا په نه باندې خره او یا په بلیډ باندې خره نو په دواړو دنه پیسې دي نو په ګناه دنه پیسې هم لاړې دا دوی مشوه دریم دا دي چې دا ګناه د خلکو مخ کې ښکارا کې باندې ګناه خلک پټه کې دا تخکارا کې دا دریم نمبر ګناه شو څلورم دا ده چې بعضې ګناه خلک یو ځل کې دا تامیشه کې څلور شو پنځمه ګناه څه ده پنځمه ګناه دا ده چې تا د خرایل مخ کل ښکاري حالانکه دا د پیغمبر د ګیره خپل شکل خدای خپل پیغمبر له خوښ کړی دا خرایل مخ ته خپل ښکاري او شپږمه ګناه څه ده د دې ګیرې په د دې خرایلو مقابله کې چې کومه ګیره ده هغه ته سپکه ښکاري نو د غټو شپږو ګناهونو مجموعه شوه نو زما خو تاسو سره محبت ته او ستاسو ما سره مینه ده ځکه چې ډېر خپل جوماتونه پرېږدئ دلته راځئ نو زه راته دا درخواست کوم چې چا هم ګیره نی نو د نن نیتو کې وپرېږدئ د پیغمبر سنت دی قسم دې د ژوند او د مرګ هېڅ پته نه لګي چې سا د نوته او ګیره دې خرایلي نو د رسول الله مبارک مخکې به بیا د ولاړې نه شرمېږي
او قبر کې به دنه تپوس کېږي نو بیا به ډېر بې حیا پروت دی. نو د بې حیایۍ نه د خدای وساته، به درته دعا کوم. او د نن نیت وکوئ بې ګیرې لم ښځې خلک ورکوي، ښه نه چې ګیرې والا لم خلک ښځې ورکوي. او ګیرې والا هم په دې وطن کې خلک د وطن نه څوک شړي نه چې ګنې د وطن نه ځه ولې ستا ګیره ده. نه نه نه، دا د پیغمبر سنت دی. خدای دې تاسو د ټولو توفیق نصیب وګرځوي.